امیر خان متکی په اشکابات کې د ترکمنستان د بهرنیو چارو له وزیر سره ولیدل. او وروستی خبر دا چې مردانو پیښور کې بریدونه، د پولیسو افسر په ګډون دوه عسکر وژل شوي، د ډي ایس پي په ګډون څلور ژوبل شوي دي. سلام ستړی مشی، پام وکړئ د یاران ټي وي یوټیوب چینل څخه دوه تازه او مهمو خبرونو ته. امیر خان متکی په اشکاباد کې د ترکمنستان د بهرنیو چارو له وزیر سره ولیدل. د افغانستان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متکی ترکمنستان ته د خپل سفر پر دویمه ورځ د ترکمنستان له بهرنیو چارو وزیر او د بهرنیو چارو وزیرانو له شورا سره په کتنه کې د دوه اړخیزو اقتصادي، سیاسي او ترانزیتي مسایلو په تړاو خبرې کړې دي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت به خبر پاڼه کې ویلي چې دغه کتنه کې د افغانستان ترکمنستان ترمنځ د دوه اړخیزو اړیکو په اشکاباد کې د افغانستان د ډیپلوماټیک حضور د لوړاونې پر ټاپي پروژې د عملي کار د پیل او د ترکمنستان د ویزې اخیستو په برخه کې د اسانتیاو د رامنځته کولو په تړاو خبرې شوې دي. د افغانستان اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد په دې هکله وایي چې اړتیا لیدل کېږي چې له ترکمنستان سره په بېلابېلو برخو کې بحث وشي، له هغې ډلې ډیپلوماټیکو، سوداګریزو او اقتصادي اړیکې. پوهیږئ چې د ترکمنستان لخوا په افغانستان کې ډیری پروژې پیل شوي او پیلیږي، اړتیا ده چې پر دغو پروژو کار وشي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت په خبر پاڼه کې راغلی چې امیر خان متکی په افغانستان کې د ټاپي پروژې د پیل په تړاو د هر اړخیز چمتووالي په اړه بشپړ معلومات ورکړي او هیله یې څرګنده کړې چې دواړه هیوادونه به په نږدې راتلونکي کې د ټاپي پروژې عملي کار پیل کړي. او وروستۍ خبره دا چې مردانو پیښور کې بریدونه، د پولیسو افسر په ګډون دوه عسکر وژل شوي، د ډي ایس پي په ګډون څلور ژوبل شوي دي. د خیبر پختونخوا په مردانو پیښور سیمو کې وسلوالو په پولیسو بریدونه کړي چې پکې د یو لوړ پوړي پولیس افسر یا ایس پي په شمول دوه پولیس وژل شوي او د ډي ایس پي په ګډون څلور نور پولیس ژوبل شوي دي. د سیمو څخه سرچینو رسنیو ته ویلي چې دا مردان د کاټ لینک په زړه مټه سیمه کې نامعلومو وسلوالو په پولیسو نه تره ډزې کړي چې په دغه ډزو کې د اعجاز مومند په نوم یو لوړ پوړی پولیس افسر یا ایس پي وژل شوی دی. سرچینې وایي چې دا وسلوالو په ډزو کې د کاټ لینک سیمې ډي ایس پي ناسیم خان او دوه نور پولیس عسکر منصور او سلیم سخت ژوبل شوي چې دا علاج لپاره په سمدستي توګه د مردان میډیکل کمپلیکس سره سول شوي دي. په هینې حال کې تیره شپه د پیښور د پهندو تڼې په حدود شهید آباد کې هم نامعلومو وسلوالو په دوو پولیس عسکرو ډزې کړي چې د قیصر خان په نوم یو پولیس پکې وژل شوی او د رحم نیاز په نوم یو بل عسکر پکې سخت ژوبل شوی دی.